بسم الله الرحمن الرحیم دا ژوندون نړیوال ټلویزیون ګران ولیدونکو په سلامونه مو ځ عبدالواسی صاحب ارکلیکم الله دې وکړي تاسو به مروږ جوړی ستیرته همدارنګ هغه میند چی او دوی ماشومان ته شودي ورکوي یاد دوی د حاملهداري ياغي وي د حاملهداروي په کې پريګنانټ وي په کې نو پام پا دې غاړه باندې مو بلنه ور کړې قطرمن ډاکټر صاحب کوین صافي صاحب ته چې د داخلا ناروغي او متخصص ته تاسو ته په دې هرڅه باندې ورناوي با چې چې څنګه خواړه به د خرو هضمي سيستم به څنګه کنټرول کوو مينه دې به څنګه وي کې ماشومان ته به څنګه تغذیه شي په دې ټولو شانو براسر بسول لري په سر کې تاسو ته خرغلسم ډاکټر صاحب کوین صافي صاحب چې بلنه موناله سره ډېرونه تاسو ته تاسو ګراندې دونکو کار کوم ته سلامونه وکړي له وړاندې کوو ا بانو رورا ماخه په خپل خبرو کې د واري وکړه ډاکټر صاحب دوی څه کوي څه خاړو خوړي څنګه د یغه خپل روزمره ژوند ته ادامه ورکړي چې هغه سیستم چې کوم ستونزه دي دا په اړه کیږي له دوی څخه ام پامن کې پاتې شې ام دا راتنه وران دي رازوم سره سوال تام د الله جل جل القدر د چي دغه هر دني مسله خپل یو غټ او خپل نفل لري دا د چې مونږ فعلاً اره د دانشبندان چې هغه د ټپو برخه کې چرې نه کوي تاسو وګورئ اوس په دې قدر شوې د چا غوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول لسو کالم مخ کې یو بهترین طبيب و زکه چې د هر خبر یو حکمت لري ام د دې د وجنه خپل یو خاص حکمت لري دا هغه حکمت هم د د چ په یو لس میاشتو کې هغه موزرغه زاگانی چې د انسان بدن یخلی او عضویت تجسکیږي او د انسان د وجود مختلفه مختلفه برخو کې او په مختلفو قسمتونو کې چې اضافي شهمیت یا مردار غوخي یا مردار یوب یا مردار شهمونه کاغه په جگر کې وي کاغه په کبد کې وي یاغه په نور مختلفه معناطق کې د بدن وووسي نو دا د لاقدر د دې یو میاش کې د مکمل ټول فلټر کیږي د پاکي کی. هغه اضافي شهميات او هغه مردار حجرات او شهميات چې په بدن کې یوولسمیاشتي بدن ځان تاخزه کوي هغه لاج لجل له په یو میاش کې فلټر رو ته بندي دا ټول پاکي پاکي صحیح ده بل زمونږ اکثره اشخاص ورونه د حزم <سؤال> سیستم زره مکیږي ولی <سؤال> مکیږي د دې په خاطر م نه مکیږي چې مونږ یو لس میاشتې په یو کرکلو م نه مکیزو نو سحر چې له رو د غرمې جوړې له رو د مخم روړي له رو او په منسکي سکو سیدا همدغه چیز مونږ دغه مېده په یو لس میاشتو کې په یو معیار باندې ستېبل شوغله کلجی روزي مبارکه میاش راشي نو دغه مېده او دغه خپل ازمي سیستم په یو بل کرکلو م نه آیا شي سیدا د سار چتري ووزي د غرمي جوړي تري ووزي يو رو جماعت يو پښنه بي بالکل وکي او بم پکې نيوي سيده اعتراض نور موجود نو نيوي نور اخيزم بدن ته نيوي نور انرژي بدن ته نيوي نو دغه وی چی دغه خپل دغه هضمي سيستم چې چی د چیش سره د 16 میاشتې په کوم رقم باندې آی آر شوه ده دغه ایا د په يو میاشتې په رمضان په میاشتې د بل رقم یاري عم دا یی چې هغه مې دی چې هغه ستونزې ولري ضعف او سی اچ پیلوریس تنځې ولري ميكروبونه ولري تیزابونه لورټ للی او سی لورو او سی هوا غورونه چې او یا غخوند چې هغه لږ زره خورځ واکې سره مخ وو سی نو اکثرا دا غي او اماوي او دا غي مېدا د دې ګنجائش لري چې زر زنس ټیبل کی همغه دلیل چې ازمیت تنځو سره لاسکرې وان کیږي فرض مثال مونږ یو څو مثال وایي اکثرا د قبضیتونو سره مخ کیږي قبز وتن ومنست راځي اکثرا د میډي دو سختونو سره مواجيكي د میډي د دردونو سره مواجيكي د بازي اس حالت سره موضوعي اس حالت سره سر البته مواجيكي د زمنن د میډي د دردونو د تر بوت رو بو ستونی ترتل راتللو سره مواجيكي د خېټو د مش سره مواجيكي ډوډۍ زر نه هضميږي فرضن پښنمي کې ډوډۍ وخوري اماغ دلیل وي چې خېټه بیا په پسر باندې ولاړ وي ارګمای خراب وي نوआम دا قدرینو نمورګی کې په دې باندې د ډاکټر سپتا څخه خبرومزنی سم ډېر خلک د دې چې پامغه یو ټیومر تکی لري ک پېشمانه من کوم چې وغه کوم دومره ځات ډوډۍ خوړی چې بیا د دې هضمېدل یو قسم مستو زمونږ ډاکټر سم یې دی لاره زما ته توصيه ګرانو هوا ډول تهم دادا چې کوشش دې ډېر دا و شي پروژې کې بلخصوص پروژه کې او بل خصوص چې پروژه ختميږي دا د خطر ايام د لري ورځې په دې با کې باید ډیر زیات مو متوجو اوسو په خوراکي توغو ته په دې خاطر باندې چې دلته مونږ باید خپل مېده ایا رساتو ډیر پر خورينه باید ځان و ساتو د باسيغې ځاګانو د خوراک نه ځان و ساتو ځکه اوس سا اکثره دلته بعضي کورنۍ مونږورو چې باسيغې ځاګان ډیر استفاده کوي یو ورځ نه پاتې وي 3200 3200 په تیرشي ووسي وس هوام گرمه شویده هغه سړه هوام د منځولو لري هغه به تر اته سره وقصات تجبات استفاده کوي نور نور ستونځو مشکلات تر منستروري نو کوخه ته ډیر دا و دا دا دا. کی زموږ د هوادوال نام ده اله دا چې پروژماتي کې دي د خپل میداداسي ایر کې او د خپل غزی تو کې د داسې ایر کې چې پرخوري دینه کوي دوره دی نه اضافه کوي زکه دا نور از رارم لري ورته په ماغه میار په شکل انرژی واخلی. انرژی واخلی. دو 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 دی اخري چې صرف د دې بدن انرژي ورک انرژي ورک او څومره د بدن اړتیا او ضرورت او کله د دوه دوه مزيات دو پر خوړو کې د مزيات هغه و کی یواز د دې چې دوی ګټه وري شي کې د شپدي قسم موجم ګټه کوي نرم مغزګانو څخه استفاده و شي د ملایم مغزګانو څخه استفاده و شي د هغه د بدن د ضرورت ور مغزګانو څخه استفاده و شي هغه مر د استفاده و شي چې بدن ورته ورته کوي مونږ د یو کلمه یادول ورده باید مونږ بدن چې تومره ضرورت لري فرضن بدن یو دنه منځر لري د ډاکټر کته پنځه مڼې او خري په پنځه مڼو کې یو مړ د تانه بدن جذبوي څلور نورې په مواد غيته او په مرداري کیږي صحیح ده نو خو ته ډیر داوي چې تومره د بدن ارتیا او ضرورت ده هر قدمونه اشتباه ده هغه غوغه غذادي استفاده شي وه د خسل شي ان شاء الله به بددي مشکلات سره الله سوګري ونه ډیرمنه ډاکټر صاحب درمان ډاکټر صاحب ډیرمنه نو ډیر خسته معلومات مور کول غره لیدونکو ته دایو حقیقت د دې پروژې کې ډېرې باسې دستونزې پیدا کیږي لکه تاسو په خپل خبرو کې دا, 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 دا با وري هم کړل چې دا ډېر خوڑل او څخا یاد مقسم قسم قسم خاړو یا د چارو ډېر استفادہ او هغه وخت د چې پمیدا باندې په بوجره وړي یودي ورسره هغه شانت فزیکی کارونه به هم نو کې ډېرې خلق پروژې بس خوونه کوي هغه کې نو ها دا د څه کومه سي لازم ډاکټر سره په خبرو خبرو کې ادوي وکړه چې دا چې غیزال څخه استفاده وشي چې هغه مطلب نرمي وي او ډېر پرخوري څخه بدغه وشي جلګري وشي همدارنګه به دسي سیستم څنګه ته جوړ کوتي څومره ضرورت به دوغه غذا واختم شي او ډیر لوډینګ جوړ نه کو راتلم ته تا ډاکټرسته محترم چې د ورځې مبارک میاشتہ د پد صبر دی حوصله له همدارنګ د زغم میاشتوی او د سي ډیري خلک پکې کې د شتاستم بهترم معلومي یو الفاظ هم دي کاری وي چې دماغ خاطه مرزه وروژه مې دا او دا د هغه د تبوي چې بس یو اسمان په سر رخيسته یو شوره جوړ کړی په ډیري کورونه کې پکخه شو او په مازوم شوره اصلاً د منګ اسلام دا وای چې روژه کې باید منګ اوسېله ول رو به د غم ول رو به د منګ یو چاته خیر ورسیږي خو جاتا ډیره هیواد ول زمږ برعکس تاسو کارونه کوي په دغه اړه باندې د تیبل نیګانې تاسو څه وای نه درک سر ګرون لیدونکو زمږه ساسې سوال په جواب کې زه به دویم چې متاسفانه زمږ په هیواد کې نه اخوال ډيري دی یو ځنه یو دلیل زدا بولم چمنګو تاسو چلوي خیاطه تا چلوي خلکي چمنګو تاسو په دې وطن کې د جګړو شاهدانی جګړو دا بارود دا, دا جګړې او دغه سونزوي خلکو ته ډیپریشن او روحي واسبي تکلیفونه پیدا منکه په خپل ټولنه کې وګورو زمونږ اکثره خلک ډیپریشن لري اکثره خلک زمونږه دماغی سونزې لري منکه ځانته وایو چې مونږ نورمال یو مونږ نورمال نه یو د طب د لهالانه دا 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 که مون ځان مقایسه کو مون خپل د ټولنې هوادوال اکثر نه ګورو مون جوړ نه یو مون ټول ستونځلرو ډیپریشن لرو عصبي ستونځلرو حالبته د دغه چلويکلنې جګړې نتیجه وا او د دې چلويکلنو باروتو نتیجه وا چې مونږ یې امراضم لورډ ویړل ګراف د امراض یې لورډ ک مونږه کوم وسله م کړو مونته ډیپریشن هم پیدا کړ مونږ ته نور عصبي او د سنس مشکلات هم پیدا کړل هغه دلیل دی چې مونږه کوم وسله شو یو یو وجہ دا کې دی دویمه وځایم فقر بیچارهگی اقتصادي بحران د اوس موږ تاسو ډیر نازک اقتصادي وضعیت راغلی زموږ تاسو بهواد با باندې خلک حتی د خوراک ډوټې نه لري نو همدغه دلیل دی <coughs> چې دا هم یو ډیپریشن او یو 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 روحي تشویش او تکلیف پیدا کوي چې دا هم په بیوسلګي معنی دلالت کوي دریم دلیل دی د د موسکراتو یا د د نشې توکو استفاده ده کارا سیګریټ دی کاغه نسوار دی کاغه امسال دی نو شایاندی د دې و استفادې چې دا هم مغز ډېر په اختلال کې کوي مغز ارتيال لري ورته چې باید هغه مواد ورته ورکړ شي بلکې او دلته شخص روږدي او هغه مواد نو ورسیږي ورته نو دغه د چې کموسلګي منستراوي چلورم من دغه دغه درې اومده فاکتور نو دلیل کی نه کیدای شي چلورم فاکټوري د امراضو تاریخ چا کیدلی شي اوسمګه اکثره وخت موږ ګورو هره څو چې کروس رور چګلیسټراید لري یا هم اس. اسلام بندوینه غړ لري یا د جګر غړ لري ګوري دا غي سره دا غي په سرټیفیکټ کې لیکل شوی دی چې دغه ورسري مغز باندې په فشار مې ډیپریشن په ورسري صحیح ده یا هم خلک دی سیستولیکي لوړزي یا فشار لوړزي جګ فشار تاریخ چل لري د دج فشار سره ډیپریشن نه خته دي کم اوسلګي نه خته دي یا بعضی من د دې چې هغه خورځواک دي ضعیفه دي دغه فشار ختکیږي سیسټولیک ختکیږي ډیاسټولیک ختکیږي دغه ټیټ فشار لري په ډیاسټولیک نو دغه بی اوسلګي د دغه تنگواله د ور سره نه خته دي دایسټ ډیफेक्ट ده سید یا یو څوک د شکر لري ایف وی اس لري دغه شکر چې لوړ زی نو تب دغه ډیپریشن سره نه خته دي یعنی په بل عموم ډول باندې موږ وایو د امراضو تاریخ چې پکه موسلګۍ کې ډېر رول لري د دخانیاتو استفادہ په کوموسلګۍ کې ډېر رول لري ډیپریشن او دغه اقتصادي فقر او بحران ډېر زیات رول لري دغه په تلويح کولو جګړه ډیر زیات رول لري نو دغه سوندي بایسکی چې موږ کوم وسلکیګو نو هیوادوارو نمهیله دادا چې اکثرا کوخختي دا دو دا کې چې خپل حوصله لای وسکی کموسل نه شي او درځمنه هغه دوخانيت چې وښیل الله جل جلاله هم قیم مسايده کړي ده فدغه ډیر شو چې توبو توبو بس ان شاء الله یو څور دې بدغه خرابیا نه بیا بنوي کوخخت ډیر داو کې په ذکر سره ان شاء الله دا راکم اوسلګید منځځي ذکر دیو کې دا اوسل ان شاء الله ډیر من ډاکټر سمفترم واقع د تاسو ډیر خو ټکو اشاره هم وکړلم لکه دا یو حقیقت چې ډېر ځخلق زمونږه ځدی د فقره هم وليدي او داسې ځینې تکلیفونه هم لري ځینو رهي او ډیپریشن داسې تکلیفونه هم لري خو به ښه خبر دا, دا چې ډاکټر دا سره په خپل خبرو کې ادوي وکړل له ټولو چیزونو طبيع هم د حالات راغلي دي او حالت په دغه چیزونو باندې نه بدلي کیږي څنګه په کور کې قهر وکوه یا په ټولو کې جنگ وکوه یا داسې هغه په دې په یواز د دې چې هغه مطلب مشکلات نور وځي کې ځینې نور ستونزې را پیدا کیږي که جنگ وکم ستونزه د په کور کې قهر مو کېست ځدې مو مشکلل دي سړی خپګان طرف ته به یې نور هم غمرځيږي نو به تر خبر دا, دا چې مونږ او سیلو کوو به داس یو کار نو کوو چې ډاکټر صاحب خبرو کې ادوري وکړه ذکر مو کړو چې الله هم پدري خوشاله وي زمونږ عبادت هم شوه وي روزه دا به د روزه یو داس یو سمبول نه دي ډول نه تمنګي چې به موږ حشلا ځان کې फायदा کوو هغه سیزن چې مونږ مخکې روزي څخه کول کړه ډاکټر سیویل کني شي توکي د نور سيزنه دي بدلاغي څخه مونږ مخنيوي کړه وی به داغي څخه داس یو طرف دا دلوط सूचना غی استفادی څخه باید مونږه جلوګری وکړو ترڅو په ټول صالح ټولنه راشي او بهتر خبردارد چې باید کورونو کې په ماشومان وبندې په زنانو وبندې څنګه د ماده سیو پیغام د څنګه چې نارینه کورونو کې کارم کوي او مختلف قسمه کارونه او دیګونه او کتګونه برابرۍ سره لدی هم بیا مونږ کې کورونو کې په غوی باندې غصہ یا د زیب قهر یا ور دغه خبر نه دانو بهتر خبردارد په داسې لو وکړو په داسې یو خوشحالي زمينه برابر کوچي ټول به د عبادت وکړو خوشحالي زمنګوي ترڅو پوره زمنګ صحت ته مو وينه او زمنګا د الله فنيز باندې قسم هغه نه دا کړوین ولدي وکړ شي دغه ټول نه ولرو رازم د تا ډاکټر ډهري میند کېدل شي چې ما شومان ته په دغه میاشکې شودي هم ور کوي او ځاتره یاد شي چې پرېګنانټ یا د حاملہداری په دوران کې کپه دې حق لوندې ګرانډ لیدن کوه معلومات ورکې شې دوی ته څه کول په کار د کومه غذات څخه استفاده وکړه د ډاکټر سره په لوم ټاول باندې بیٹه تشریح کو تر سوز مونږه وادوالم پوښی مه روان دفص خپل هغه مور چې هغه بردار او سیوې هم همره ولري پرېګنانسي ولري ا ته باندې هویدا خبره چې اغه اغه ته غذایی توکي ډېرې ضرورت دي باید واخلئ دا تنبيه دغه د یو ماشوم مونږ د تغذیه ژوند په درې برخو تقسیمو دو یو ته پری نټل پیریوډ و هغه دوران چې اغه د مور په خيټه کې و زی یو ته مونږ پوسټ نټل پیریوډ یو کله چې ډلیوري وشي یا ولادت صورت وونی سي ماشوم د نوو زادین لیول تر شپږ ماشنې پورې او بل ته به مونږ د شپږ ماشنې وروسته دریم مرحله مرحله ده چې تغذیه مرحله ده چې به شو دي جز مواد غذایی ګرځي نو کو وخت دی دا وشه زمونغه میند ته چاغه حمل لري هغه ته زمون دو 15 غیزاګان توصیه د جډو جماعت نه بعد باید د 15 غیزاګان دی دی چاغه ول شودی دی دوه مستی دی درې مورېږي دی څلورم کې لده هغه دی او شپګم تازه میوې دا او هم د کور خمه مواد جزئي خوراک دي سیدا دا بډیر کی ډېرې من دي منګ په ماين خانو کې ګورو چاغه شیر خور ما شوم لري اما که بده شو دو سره موجيدي دا مونتا معلومه د او جواب ته چې دا د الله جل جل رو قدرت ده چې تر اوسه پوری نړی پدینه د توالد لې جده مور یو قطر شو دی یوریک صحیح ده یې د جهان ټولې کمپنۍ د شډو او د مور یو قطر شودي دا ډېر حکمت لري هر هغه ماشوم چې هغه د مور په شډو لوېشي تر هغه ماشوم چې هغه په پډری شډو منلوېشي په بازارې شډو لوېشي دا غي په فکر کې دا غي په تعقل کې دا غي په ورجښت او نمو کې دا غي په اډو کې زموږه تر اسمان فرخه په صحت او نصحت کې په آرامش او نارامۍ کې رول لري زموږه من دو ته توصيه ماده هر هغه مور چې هغه شیر خوره ماشوم لري او خپل معلوماته شوه دی ورکی او د بل هرخه او د روجي مبارکه میاشته دی د یو د کوم بده شو دو سره مواجيكي دا مور د خپل یو بتن دو بتن تخزيکې تخزيکې صيدا یو بت نه خپل دی یو د مشور تخزيکې اکثره من دیدم ته مې نه خنو ته رازي وې وای کل چې مونږ د ورځ د خواني ورکول خپل د زړوینه چي دی مشور ته ورکول مورم زېپکی کی تا باندې زېفکی نوم د غدلیل له د دې د ماهر لپاره باید اغه پنځه ځغان چې موږ د شیرخوره اغه مورچ هم د لوډ اورټوموبیل اغه د دوی مستفاده کی چې اغه شو دیدی مستیدي دی وریږي دی کی لا د هغې دا تازه میوه د کورخه غذا وخارې او درځم نند دي پرڅنګ دو شنه دا ډیر زیات ډیر کیسه کتاباتوم وای چې هرغه مور چې هغه شیر خور ما شوم لري هغه باید هداقل په 2 ساعتو کې په چليرو شګم نه دی وي په 2 ساعتو کې یو جک یا دو جک یعنی 2 لټر اې ل 3 لټر باید دوی کوشش وکړي چې خوګي ووبوسک خوګي ووبو جسم کې دی شي تنه هر مور دانه چې باید د ولادت د دکان نه جوس واخلي او به دا واخلي بورې د بکواچوي لیمو د بکواچوي خوګي دي که دا خوګي ووینه بالکل نه صحیح ده چای دروخلی خوګ دی کې ودېس کې د خوږی اوب با دی نو خوږه د دې دردا وشی چې د کور خغزه بل د کور خطا زړه او هادا قل درزي یو لیټر یا دو لیټر یا یو جهک یا دو جهک جوس یا خوږی اوب دا دې دي ډېری کې ان شاء الله تعالی دوی به د دې مشکل نه خلاص وي دغه خاص ناس چې مونږ د غدري شанд چې مونږ دوی ته وایلي د غدري شاند په دغدري ټایم کې په قوی ډول باندې تقسیم اوقات په شکل باندې دا اخلي داس نه یو ورځ یو ورځ یو نه اخلي روزانه د اخلي د ورځ په ټول کې به دوی دو دو د داغه مشکلات سره لاسوک لري وانه ډېر امنه متسم محترمه غراندې دونکو ډاکټر صاحب په پدې اړه باندې وخت د ډېر کی خبرې وکړلې ډېر ایماندې چې موږ هم دا مشکلات لري وقبل خو دې تاته خور ماشومي شودي ورکی او دا یو حقیقت د سیمې دې ډېر په کورو کې ښاړه پخښي هم دې نه خوري ترڅو پوره چاغې نارینه او تني کیې مل متنې کی نو به پدې هله باندې چې کور کې ماغه باندې هغه خو دې موږ تاسو چې هغه یا حمله ولی یا حمل ولری یا داس یو ماشوم لري چې هغه ته شدی ورکي باید کور د غړو په دې باندې فکر یا غته به سمه سالمه غذاور کول سي دا غي بعد میول هم باید ورته راول شي همدارنګا د ډاکټر سپتي په خپل خبرو کې ادوي وکړه ما داس یو غذا وخ وخل سي چې پاغي کې پروتينونه و ويټامينونه ندي ترڅو پوري چې هم مرته تګج شي او همغه ماشوم ته چې دوی شدی ورکي یا پګېډه کې وي ترڅو پوري چې سالمه تغذيه وکي الله دې نه بي کدهغه څه تغذيه نشي نو ډیره کې د ډاکټر سپ دې اړه باندې تاسو ته به معلومات هم دې ډېر زمنګ د عامه شومن تخوارزکی ترپ ته لړسی مطلب دوي خورزکی وی مطلب یادي د دې دغه سیتی ورسته پیدا شي ټوله کورونی ور سره په جنجال کې خو هم دغه ستونزی وی چې هم نمور توجه ورته کینهغه سالمه غذا مور خوری نغه عامه ته سالمه تغذیه صورت نسی په همدغه حالت باندې کوم عامه شوم ته دنیا ترزی اغه مال نیوریشن یا مطلب چې تغذیه شکل ته نوغه سوی تغذیه شکل ته چل ټول عمر دغه عامه شوم نو قسم حالات غبدنی حالت کوم چې د فزیکی ورته د غل لاس اور کوي کېدسي ډاکټر صاحب ستاده دی ته په زهني توازن کې فرق راشي ډاکټر صاحب هم دغه موږ تل چې ګران لیدونکو تک وخت چون کم هم د ک په دی باندي لګړنا ورته چې بیا هم کو دغه سی سالمه غذا و نه خسل سي ودي پر لپسې یو ماشوم تزروریت د شدو همي التمور روجمو نسي انو په د حالت کې کغه روجه ورته خلل سي يا مطلب غدم ماشوم دغه سي حالت به اړت سيغه سو تهغذيه طرف د ډاکټر سي په دغه باندې که تهصول غوړنه شو دینوم <تصفح> دا خبره کړي دا او طبابت هم دا خبره کوي چې هر مشکل يا هر مرست رازي تاسو په ابتدایي ډول مونږ کوخه کوخه چاول وقایو کوي نربند تاسو یو مکووي وقایو وګوري کله وقایي نتیجه ورنکړي باده غنه به تازه تدویغه اخ باندې فکر وکړه بص موږ دا خبره کوو چې دروږي خوراک د هغه مور لپاره چې هغه نور نور ته کاليف لري دا هغه مور لپاره چې هغه خورځوا کوي دا هغه مور لپاره چې هغه کم خونوي دا هغه مور لپاره چې هغه نور تاریخچې د امراض و لري هغه بص موږ نه شو کولای چې موږ دا فتوا ورکو او وایو چې ولاده دروجه وخري اغه به موږ ځایي حالت ته ګورو دی عمریز چې موږ کله زموږ وجدان پری وو اس کله او پوي شو چې واقعنم دا د حلاکت سره مخ کیږي او یا یي هم ماشوم د حلاکت سره مخ کیږي بیاغه وخت موږ مجاز ور کولای شو بل نو د دې لپاره به ترينه وقایم موجوده د حکومت او وس چې موږ مند توکړه دای هم په ځان باندې مشقت ده هم په اولاد باندې مشقت ده نو یو مور چې دغه واقعي نه کوي دا مواد غذایی نخري دا میوه نه استعمال کیږي رښتیا خبره نه سم کړیږي ګران لیدونکو تم دا معلوماتي او د حقیقت هم د موږ په دې ټولو نه کې راکتر سبزی دا غذایگان حسین ده خو په ډېرې کورونو کې د دې پیدا کېدل مشکل یو قسم کله چې یو غذاته څوک چې لکه وسامخ که تاسو غذاو خو د لا غذانه مطلب د یو جوص په شکل تاسو تیوي چې له شګر څخه به د استفاده وې بوري نو وبون او لیمونه ور زده دې ته د هر کور یو وسو توان رسی کیږي موږ مخکې د غي وکلمات یا وری وکړل په ابتدا کې منګه غو 15 نمونه واخیستل چې شودي مستي وریږي کیلا او هغه او تاسو وګورې شودي په هر کور کېشته مستي پارکور کې پیدا کیږي او ریجیا شوله په هر کور کې شته یو کله بیرونی ده هغه پارکور کې شته یعنی دا غغذایی توکي دي چې دا د غریب په کور کې مشته او د سرمایدار په کور کې مشته بده نه استفاده لري شروع کړه بل هغه یو کلمه ما بل یادوري کړه پسې چې د کور خغذه خغذه باندې ټول هوا د ورزمون پويږي چې خغذه چی شته وای سیده او چی شه باید استفاده کيم نو کوخخ دي کوخخ دي دی ډير دا و شي هغه من دي چې هغه ځان نو وقایي کې یو در زمنن دغه ټوکني استفاده کينو ته به نغي وبيا دروږي دروږي خوراک ته به بيزلي سيده او هغه من دي چې غوړي چې ځان وقایي کې او د دې سنځو نخلاس نو کوخخ دي و کې دغه 15 شانه استفاده کيم هغه ماشوم چې خورزوکه ووسي ترغه ماشوم چې سیحت مند ووسي د دې په صحت کې ډير زیات تفاوت تفاوتونه موجود دي کچير ته ديو ځان ته توجه وکړه او خپل ماشوم ماشومان ته توجه وکړه نو دیوبم دغه جنجالونو نه بخلاص وي او د خپل دغه ماشومان چې لاس وګریوان کې د مشکلات ودو مرزیان سره په دی اقتصادي وضعیت کې دو اقتصادي فقر د ښویي چې خلک د ګرمې لري د بیګان لري نو د دغه سونکو بخلا شې دا به ډاکټر سیبانو تو ورزي منډي وهی کله یو ډاکټر ته کلبل ډاکټر تو دا واغانې ته درمرنه کړې نو ډاکټر صاحب محترم راتلله ما چن وخت ما مخ کې مې داوري وکړه لکم ډیر کم وخت ورو ډاکټر صاحب یو دو شانو راتلله یو د دتبیت کپلندو ټکو کیول سی ډاکټر صاحب خوړو د سو خوړو لسی چې هغه هم زمونکې بدن ته ډیر ګټه وکوي زمونکې هضمي سیستم باندې بتأثیر ورونه کوي ډاکټر صاحب هم منګ مخې ادوري وکړه نرم غذایي توګي مثلا شوله سيده مثلا حلوا مثلا فنینی اا سیده د شیم نو به ډیره استفاده وشي داغه سختو شینونه چې مېدا حتی په چروجن نمی مېدا ور سره په دوچارو مشکلاته مثلا لوبیا مثلا غوخه داغه چا دی چې دا مېدا د دې خلصه په اچار استفاده کی دا اچار یو قسم د اچار داغه چا د پر اچار چې سی یو سی وخبره دوم داغه چا لپاره چې اغه په لری لري او دغه پنځه الیم لري زر زر بيدوي ما اا ټرویټر وی وبستونی ترازی د میډي دردونی د میډي سوختوی سیدی خېټه د مشي د قبضه تراتګوی دغه پنځو مشكلات جمع اچ پیلوري مثبت چې پیلوري مثبت وږي هغه هغه تمنه دي مرچ اچار چکنی ترشی او تیز مصالحہ په با دا باندې استفادہ کړی هغه خلک چې دغه میډي ور سره ستېبلې آزادنه ډول ملکوري شي چې چا چاره اډیرمنه ډاکټر صاحب محترم راتله مکه کپولا... پهل د سې دې پیغام په شکل باندې ګران لیدونکو ته څو یې سيحت پاکه باندې نو وخت کم درکې پیغام مه خپل ګران هوا ډول ته یو خپله دعا وکړو چې الله جل جلاله دې دغه د هواد نورینو د پيټکې امين او دویمه هیله د هوا ډول لم ده چې خپل کورونو کې د خپل مرمنو سره د خپل اولادونو سره خپل اوسليفسکي بیا اوسلکی غیمه زکه هم د الله جل جلاله مخلوق دی او د الله جل جلاله په پیدا ده توجوه خپل فامیلونو ته وکي بیا كا وسلکی مې پټولنه کې کار کار کوي كا د وظيفي په با برخه کې ووسی او یا هم نور پټولنه کې فعالیت لري پټولنه کې د خلکو سره ډیر سازگار ووسی زکه مونږ او تاسو الحمدلله اسلامي ټولنه یو مسلمانانو نور نړي او نور خلکو ته د حوصلې درس مونږ او تاسو مونږ تاسو به نور خلکو ته ولګوشه قبلتک بیا وسلکی د خیر د ستونزم په هوا کې ډېری دي باید مونږ او تاسو بیرته وسلې نشو اغه دوه دقیقې حوصله بزمونګه هم به مونږ راضي ووسی هم به د مونږ خلک راضي ووسی هم په پیغمبر ډیرمنه ډاکټر صاحب ډیرمنه تاسو نه ډیرمنه چراغیلتا زمونږ بلنه مونږ نه لوګران هوادوالو ته مخکله علمي خبر وړاندې کولای تاسو اندام غرانلډن <سؤال> کوله تاسو خامنه ناند تر دې دمه پوری چې لمګ سره وی ډاکټر صاحب په خپل خبرو کې من درته یادوري وکړل <سؤال> چې ښاوسه لول ورو او دغه چې جنگون یا زمنګ دغه سي زر غوسه کېدل او په کورونو کې جنجالونه چې دغه سي منستر راځي لږه دغه نه باید موږ جديد ډډو وکړو باید اسې وکړو چې هغه ټوله نه ته یو ستونځي په کورونی کستونځه مشکل پیدا شي تر بل خبرونه پرچې ز 700 درن حضور تازه دي کوم پلوې رابو سپیشل تعالی مسپارم ډیر من غرانلډن کو چار سره تستي یا بادو سوک assim